السلام علیکم. په دې تیرو کلاسونو کې مونږه په دې کې ډېری اپشنې په ډیټیل سره کړي دي. دا سیټ ته چې تاسو ته کوم دا اپشنې ښکاري دا ټولې مونږه په دې تیرو کلاسونو کې کړي دي. بیا دا بره دا کوم میډیا چې مونږ ته ښکاري نو په دې باندې مونږه په کلاسونو کې خبرې کړي دي. په دې کې مونږ ویډیو هم راغستلی شو، آډیو هم راغستلی شو، او په دې ټاپ باندې چې دا کوم لیر تاسو ته ښکاري په دې سکرین باندې، نو په دې میډیا باندې مونږ دې لیر ته پکچر یا ویډیو راخلو. بیا دا لیر چې کوم دی په دې کې مونږ افیکټ کړي، په دې کې مونږ سټیکر کړی، په دې کې مونږ ټیکس باندې کار کړی، په دې کې مونږ په هینډ رائټینګ باندې کار کړی دی. دا څلور اپشنې مونږ کړي، او دا بره میډیا چې کوم ده په دې باندې مونږ کار نه دی کړی. په دې میډیا باندې به اوس مونږ کار کوو. په دې باندې مونږه په دې لاندې لیر کې هم پکچر راغستی شو او هم ویډیو راغستی شو. دا لاندې دا په دې سکرین چې تاسو ته کوم دا سکیل ښکاري، دا سکیل چې تاسو په کوم ځای باندې ودروئ نو په هغه ځای کې به ستاسو دا لیر کې چې دی لاندې ویډیو یا پکچر راځي. نو زه به دا موجوده دا سکیل په دې ځای باندې ودروم. زه په دې ځای کې لاندې پکچر رالم، نو زه به دې لیر ته راشم، په دې لیر کې دې میډیا ته به راشم او د دې ځای نه به یو پکچر راواخلم. دې نه ما دا پکچر راواغستو. دا وګورئ تاسو دا لاندې لیر ته راغی. دلته زموږ سره دا آپشن چې کوم دی دا چې تاسو کلیک کوئ نو دا لیر تاسو ته داسې دلته ښکاري. بیا چې کلیک کوئ نو واپس دې خپل پوزیشن ته راشي. بیا چې دا بیک ګراوند دا پکچر چې تاسو کلیک کوئ نو دلته بره دا پکچر تاسو سره چې کوم دی تاسو په کنټرول کې دی، دا تاسو وړوکی کولی، غټولی شئ، او په هر ځای کې دا تاسو داسې لګولی شئ. دقسې تاسو په دې ځای کې ویډیو هم راغستلی شئ. هغه ویډیو به ستاسو دې پکچر د پاسه دا چې تاسو ته شو کېږي. بیا دا چې مونږ کلیک کړو په دې کې دا مختلفې اپشنې دي دې سیټ ته. دا ټولې اپشنې هم تاسو کړي دي. دا د کینچۍ دا اپشن چې کوم دی دا کټینګ والا اپشن دی. په دې کې تاسو چې کوم طرف ته دې نه کټ کول غواړئ هغه طرف ته کټ کولی شئ. دغسې دا اپشن چې کوم دی نو دا سایز والا دی. تاسو څونه سایز په دې کې ورکوئ. فل سایز سکرین له راغی دا یې وګورئ نو دا په دې سټایل کې راغی، دا په دې سټایل کې دی، دا په دې سټایل کې دی، دا په دې سټایل کې دی. دا اوس موجوده مونږ آف کړو. دا هم اسان دی. دا اپشن چې تاسو وګورئ نو دا کراپینګ والا اپشن دی. دا ماسک چې تاسو اوپن کړئ نو په دې کې تاسو دا پکچر چې دی دا تاسو کراپ کولی شئ. چې څونه دا تاسو کراپ کوئ دا تاسو کراپ کولی شئ. داسې په دونه سایز کې تاسو پکچر کراپ کوئ نو دا ایس نشان به ووښئ نو دا تاسو سره په هغې سایز کې کراپ شو. بیا دا کوم شیپ اپشن چې کوم دی په دې شیپ باندې چې تاسو کلیک کړئ دا مختلف شیپونه دي ستاسو سره. تاسو یې د سرکل په شکل کې اخلئ، دا سرکل شو، دا تاسو ټراینګل شو، دا سټار شو، دا مختلف شکلونه دي. دلته تاسو په هغې ډیزاین کې تاسو دا خراب کولی شئ. اوس په موجوده زه نارمل کم. دغسې دا لاندې کوم اپشن چې کوم دی ان انیمیشن دا تاسو ته هم ما کړي دي چې په دې سټایل کې به دا راځي. دا هغه انیمیشن دی چې په کوم سټایل کې به دا راځي. دا هم تاسو کړي دي. دا اوورال انیمیشن دی چې اوورال د کوم ځای پورې دا پکچر زموږ سره په دې ویډیو کې وي نو دا اوورال انیمیشن به په دې باندې دقه شان موږ شو کېږي. دا مختلف انیمیشن دي. دا تاسو ټول بیا کتلی شئ او دا ما تاسو ته کړي هم دي. دا زړې خبرې دي. دا آوټ انیمیشن دا چې په کوم ځای کې دا پکچر ختمي کې په هغې ځای کې به دا کوم سټایل چې دی دا د دې سره چینج کېږي. دا هم ما تاسو ته کړي دي. دا به زه اوس موجوده نن کومه. بیا د دې نه کوم دا لاندې چې کوم دی روټیټ میررینګ دا هم ما تاسو ته کړی دی چې تصویر کوم طرف ته میرر کوئ، کوم طرف ته روټیټ کوئ. په دې باندې مونږ کار کړی دی. بیا دغسې لاندې ایډجسټمنټ په دې باندې مونږ خبرې کړي. برایټنس دی په دې کې، کنټراسټ دی په کې، سچوریشن دی په کې، وایبرنس دی په کې. د دې چې تاسو څنګه ایډیټینګ کول غواړئ نو د دې په افیکټ کې چې کوم دی ایډیټینګ داسې د دې ځای نه تاسو کولی شئ. دغسې بیا الفا دا الفا مقصد دا دی چې د دې دا اوفیسټي چې کوم دی نو دا تاسو کمولی زیاتولی شئ. د دې اوفیسټي کمه شي داسې دا اوس موجوده دا مونږ کړي دي. د دې نه پس چې کوم دی بلینډینګ. په بلینډینګ مقصد دا دی دا بلینډینګ چې مونږ اوپن کوو نو دا د پاسه دا دغه چې کوم دی دا د دې اوفیسټي ده. دا بره چې اوس مونږ کوم وکړه که اوفیسټي ده دا بیا د دې کوم خپل سټایلونه چې کوم دي د بلینډینګ هغه دا دي. دا بلینډینګ چې په کوم ځایونو کې استعمالیږي هغه ځایونه بیا مخکې چې مونږ کوم ویډیوګانو کې کار کوو نو دا به زه بیا تاسو ته هغې کې په ډیټیل سره وکړم چې دا بلینډینګ زموږ په کوم ځای کې په کار راځي. دا اوس موجوده په دې عام ویډیو او په دې کې دومره خاص په کار نه راځي. دا به مونږ موجوده نارمل کوو.
دا چې په کومو ځایونو کې بیا د دې استعمال راځي نو زه به تاسو ته بیا د دې استعمال وښیم چې دا تاسو په دې ځای کې دا بلینډینګ استعمالولی شئ. اوس موجوده به مونږ بلینډینګ نه استعمالوو. دا لاندې کروما کی ده. کروما کی چې کوم دی دا مونږ بل کلاس ته پرېږدو ځکه چې دا چې په کوم ځای کې استعمالیږي، په کومه ویډیو کې دا استعمالیږي، د کوم کار دپاره دا استعمالیږي، نو دا چې بیا کله هغه کار مونږ له مخې له راشي نو زه به تاسو ته بیا په کروما کی باندې د دې کار ووایم چې دا مونږ له څه کار کوي او د دې مقصد څه دی. دا اوس چې موجوده مونږ آن کړو نو دا مونږ ته داسې لږ هغه افیکټ چینج کړي، خو موجوده اوس په دې کې مونږ ډېر کار نشو کولی. دی چې بیا کوم ټیم راشي نو زه به تاسو ته په کروما کی باندې بیا د دې چې کوم کار دی هغه بیا مونږ په هغه ټیم کې کوو. دغسې دا ټولې اپشنې تاسو الریډي کړي دي او دا کوم اپشن چې کوم دی د دې نه د دې دا سیټینګ دا کوم اپشن چې کوم دی دا د شیپ په شکل کې راشي او د دې اپشن سره چې کوم دی دا داسې د نیمینګ په شکل کې راشي. اوس په موجوده مونږ دا پکچر چې کوم دی دا د دې ځای نه ډیلیټ کو. انشاءالله په دې بل کلاس کې به مونږ په دې لیر په دې میډیا کې په ویډیو باندې کار کوو چې مونږ په ویډیو کې کم ایډیټینګ کولی شو او دلته په کومه طریقه باندې مونږ ویډیو راغستی شو او په هغې کې به مونږ ایډیټینګ پای کې هغې کوم د ایډیټینګ کوم اپشن دی هغه مونږ څنګه کولی شو هغه به مونږ انشاءالله په بله ویډیو کې کوو.